د کچالو کرول په سړه موسم کې زیاتیږي. په کابل کې د کچالو بازار تر نورو ډیر په ژمي کې تود وي. د کچالو پلورونکي وایي چې د نورو کلونو په پرتلا د کچالو په کیفیت او بیه کې مثبت بدلون رامنځته شوی دی. بامیان، فاریاب، بغلان، تخار، بدخشان، هرات، کابل، پروان، لوګر، میدان وردګ، پکتیا او غزنی د کچالو ستر تولیدونکي ولایتونه دي. بزګران وایي چې د کچالو سړې خونې د دې لامل شوی چې د کچالو بیې لوړې او بازار هم کنټرول شي. دولت خو پر سال ما سردخونه نداشتیم، ما 95 روپۍ 80 روپۍ کچالو نه سودا کړې، ولی این سالی که سردخونه بوده ما کچالو 130 روپۍ سودا مو سابق می خریدیم 80 روپۍ د اونجا می خریدیم 100 روپۍ د اینجا می فروختیم. فعلا د اونجا 120 روپۍ شده، د اینجا 130 روپۍ 140 روپۍ قیمتا د فروش می رسد. د کرنې وزارت او د بزګرانو هلې ځلې د دې لامل شوي چې تیر کال د کچالو له کروندو څخه 921,000 میټریک ټنه کچالو راټول شي. سږ کال دا شمېرې لوړېږي. تیر کال په ټول هیواد کې څه باندې 5,500 هکټاره ځمکه کې کچالو کرل شوي وو. بامیان د هیواد تر ټولو ډیر او غوره کچالو تولیدوي. په همدې موخه په بازار کې د بامیانو د کچالو پیرودونکي ډیر او بیې یې لوړې دي.